په وطن د اوګدي جګړي میراث لکه د کامدیش د دی زلمی ډیری لپخو پریستل او د میندو پنډونه هیلی وسوځېدی. د څوارلس کلن سمیع الله پلار حکومتي عسکرو چې وایي وسلوالو طالبان وواژه او په واړه ځان د کور پیټی ورپهغاړه شو. خو څو ورځې لا نوې تیرې چې د کاله په لاره پر ښخ شوي مین ور برابر شو، په ملا یې چرې وخوړې او په غبرګو په خوشحال شو. سهار اووه بجې وې، زه په مالونو پسې ښکته شوی وم. ما باندې ماین چاودنه وکړه، زخمی شوم. ښځې او سړی راټول شول. لږ ساعت چې تیر شو بل ماین وچاودېده او دوه ښځې پکې مړې شوې. د کور دیوانه ور په غاړه ده، وایي حکومت هیڅ مرسته ونه کړه. مور یې وایي له لوږې به نه مري خو که جګړه مار خپلې وسلې له اوږو را ښکته کړي. اوس خو هسې هم دغه سیګه ډوډۍ وشوې، ماینونه والوځول شول او داسې نور. خو زه تمه لرم چې راتلونکي کې نور داسې تاوتریخوالی ونه شي، سوله وشي او لږ څه آرام ژوند وکړو. د کامدیش په دې کلي کې لسګونه نارینه او مېرمنې مین چاودنو معلولي کړي دي. په یوه کاله کې د ښځې او خاوند دواړو ښې پخې غوڅې دي. مېرمنې خپله وړه لور روغتیایي مرکز ته وړله چې لاره کې پخې شوې مین چاودنه کړي. د غېږې ماشومې بچ وه خو په خپله پلاستیکي پخېته کېناسته. ما خپله لور ډاکټر ته وړله چې یو پلچک سره ماین وچاودېد. زما پخه غوسه شوه، اوس مې پخه پلاستیکي ده او موږ سره حکومت هم هیڅ کومک نه دی کړی. خو خاوند یې د یو بل کلي کوشتو سره په دښمنۍ کې پخه بایللې ده. وایي د اوبو په سره د کامدیش او هغه بل کلي تربګني له تیرو نولسو کالو روانه ده. پورته غره ته ختلی و چې مین پې چاودنه کړې. موږ پورته ویالې ته تللو، هلته یوه چینه وه. ما غوښتل اوبه وڅښم، ما پخه پکې غوڅه شوه. د کوشتوز او کامدیش کلی په دې زړه دښمنۍ کې ګڼه مرګ ژوبلا اوښتي او ډیر سړي، مېرمنې او ماشومان پکې معلول شوي، آن چې د کوشتوز کلی پکې مکمل سوځېدلی. که څه هم څو کاله مخکې په لوړه کچه د حکومت په منځګړتوب د دواړو کلو جوړه شوې، خو لا د یو بل له وژلو یې لاس نه دی اخیستی. د نورستان د کامدیش او د کوشتوز په مسله کې د حکومت هم بېغوري کوي او نور د حکومت دغه کوم یو چې مسؤلین دي هغه هم بېغوري کوي او عوام وژل کیږي او زنانه وژل کیږي په بمونو. یو پلو که د حکومت او طالبانو منځ کې د جګړې اور تود دی، خو بل اړخ ته د کامدیش قومي دښمنۍ همګڼې ککرۍ خاورې کړې او د وژنو او مین چاودنو روانه لړۍ لا نه ده سړه. خو معلومه نه ده چې دا درد او غازی. اشنا ټلویزیون، نورستان، کامدیش.